زي الشروق كان مشو. تو يوتيوب لايف روالا وجهك كسانو يوتيوب لايف تراش برابر سو ولك تصرف من المازين تغفى لك او سيسن اوكي اوكي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام سيدي فوق سلام عليكم قربان قربان سو. سنگا چل دے جی سیبانو شمسا جوڑی ولی فلاشا ولی کہہ دے سیتا ان شاء الله ته دنه تاسو نه کې چې تاسو خپل سر سر ته نه ځو د فیسبوک کې لایو ته ټیک ټاک کې لایو یوټیوب کې لایو ته په دوه یو گزارې کې ما دې اکاونټ نه بل څوک راغلی زما د سنسیټی لګ د سیاخ خو دی خو دا دا سنسیټی مې د دې ته ولا کړه دا ګیم ګلچ دی کو څنګه موږ سره نږدې روان دي سکواډ کو څنګه ولا کې پندوس کسان نه تکې نه ستو نور څه غواړي اخ نو چې غواړي نه کنه لیډر ما ته خو نیم څه وایي شام سدا زما بیبی دې کوم ځنه کړه ځان سره مالک زه نو ته پریدا کړه نو کیسه هر څوک ته نیولې ا ډډ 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 ایکسلنٹ ورک لیډر ان سایډ نو هیلپ والا کې بده دا خو ما کوم 200 نفر نه کړ پوي شو والا کې مې فینیش کړ لا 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 وی رن كم خواته دي؟ I got supplies. براس راس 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 ودریګه فلاش هغه خواته دی دی خواته کسان دی برو زه د نو وخت نه دی تکړه انده سه لیټر دی ما سره لیټر شه لیټر ورشه کنه لیټر نه دی تکړه هله تم نه غوړ نه کسې نو مړه ته ستر کی دي کار کی کنه کی یار اکسلنٹ دی دی کنه سي دا خو ما سو نفر نه کړ په خوده کې والله کوم یو فینیش کړی هلا لیډر اخ خی دغه زما بیبی دی
مرميرا سر نشته شوف شو على كي ارزي كي تاس ارزي كي داني اچھا كده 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 ايه سكواد سكواد ثانك يو برو تاسوك بات تكڑی دي تازه لیڈر تازه ختم کو صرف دو نفر ہے پاتی دی تنگ نو ٹول فنش ہو اسرع ونا غنی تاسر خو زمون پلارنی دشمنی د شمسه ته بیغمه شاغه نه خیر کنن تاسر گیم کو تا تا وایم که سوګ دې پری خو دی او ولنه شمس را نه پاتې ده کنه شمس هم نشه ځان زیګر ده یو دې تازه را پری خو دلې ده به خاطر دی لیڈر اوس ته بیبی یو کنا ای لیڈر په نه اده ته یو کوم شه دنړی تکو ای ته دنم ګړې راو ته دنم ګړې راو ته ای زی زی نا کوم شی خو بس خیر فينش يا برو فينش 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 على بنت اللي دي على بنت اللي دي ده غير ورطه بوي كاري دي وبا كال باني دي خبري دي ادوم رو رايد دي كاري رو لدار عمدال تا بخطة تا شمتا خطة كي قلتا كورن تا زخطة شمتا موتر گورو سي ده موتر دي پیدا کرده رازا را پسه ایک اپ برو شام ستا سر از ایک امانگ در شو تا سر از سرچ فور ویکلز حالا لیدارا حالا تندخای خرابی تو دیر اگر لیدارا تیدی خواب کرد دقل تاورا ما دقل که بعضی خیلی موتر والاڑی در اغلو در اگر موتر پیدا شد ظالمانو تا سوی نو آقا پوچون کی که دقی هسته ای مجبوری ده مجبوری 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 ده واسمه یو یو جانان بسته اکو دخل موتر را پیدا شکن آلا رازا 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 دیلر دیلر رازا موتر پیدا کن دیلر رازا یا کونچ کتا رکا بلکنی کتا رکا ودر اگر منگ درزو خالص لگ ہولڈو که موٹر پیدا کو منگ رازی مو لیڈر در اغلو I got supplies. دادم ایونت چرش پڑھ رہے ہیں کہ کیا والے نہیں والے نہیں ہاں بابا قسان شتا تھا سارا نرازے خراب اسی سٹریم سنائپ بوشی کنور سوارے نشتر سٹریم سنائپ دولا نه کسانو کې خار بیا ولا ته دانی سټریم سنائپ را
زانم در تر آور اسو شم سبیا و نو گور اخا I got supplies. شه پریخن صرف وینی پرتی دی په خدای چې ګرنټونه وینی شمسا نن دا اکاونټ زه د اکاونټ نن ټول خلک لري کوم مخه چې وستا ته وې مچې تات خو ویلې مو بیا درته وې مچې بیا دغه نشخه د اکاونټ مې نن شپه وات کو خبره ختمه شوه صحیح ده صبر که شمسه دا قبیرون تاسو لوټ کړی دا ورته یا سنسنپ سنشت بای سي تبي کو تبي تبي راشه شاپینګ ته کوم راشه ما سره بغیشت زه تاسو زه زرغلم دا د معلومه چې زما فیورټ څه شي ده پوه شئ که دا څوک سترګې ده په قران کې پری دي چې لوټ کړي د لیډر اپ ثانک یو شمسا چپ لاس ته مې خې لاس ته مې بګی ولیدا دغه وره او دا پاک اے ودری ګدری ګدری یو کزن درپوزه نن مې وخت جوړ کړی خسته شوې ما شمسا جانا تا خو یې تا په شان برېته پرې ده ما اغه افغان څنګه و بل بل وای زره لډی را بګی لډی را بګی بګی لډی لډی الا الا درما درما الا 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 تو ګولی مکه ویول څنګه ول کوي تاسو لیډر ته ګوره داسې لوټ ته لګیا دی ظالم بچیا اے نه دي چیرته دا برس غری پې کې ده ګاډی ده راوخته لیډر من ګاډی نالو بګی کې بګی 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 الا الا کسان مان سره کسان دی راشه مزه والا کرا ځي ودرې ګل ډره ها سره شو سره شو ودرې سره شو پاس کرنټ دې واچو بلم واچو ودرې ما سره سپایډر مان زکه ختلم او تاسو ظالم زمو ظالم مختار ختلې مو ورکی ورته شمس ریوایف کوي نشته څو گو هغه ده در شو فلاش دا ولی سره شو لای دغه سیستم باندې لوډ زیات شو شمس والا فورکس در کوم والا ها چې زرو کې دي چې ونه ګرځي نور څه وي هزارا کا بیتا لیډر والا تا د شپګم در کوم چلو کا دا لای پوسیدي اکسلنت ورک کله به خیر کې زموږ کار پیدا کوم صبر وکړه صبر وکړه دوړه راځه ترکه لامبورګینی کا اوف بس اوس سره کا لیټ اس ګو اما بوچون کی سکواډرز بونی سرازه ای درازه استریم سنایپ نشته استریم سنایپ نشته رازه یو خو زمون کینګ نشته رشته افغان رولز دی کسان دی
یو کس دوا دوا کسان دی لیڈر اغم لك اجدنا لا لا بل طرف تورو رو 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 اي شرمي دليا اي شرمي دليا پرابلما ده پورنا مندا کاتا کڑیوا او ده سنگا چل ده شاڑگن کینگا اي شاڑگن کینگا ما گرنگنا نه آقا چی شو التا غراغه پویشو من پریغستو ما پریغستو کنه ما ورته ویل له مال پریجا کسان نو ل پیدم پرابلم اچھا ما پریغستو ز شاته نه ناکرم یو کس ورته ما نه کو ودرګه کسه کسه نه کسه عابد ناک عابد ناک الا اے دا څه غټ کام پر دی ولا یوټیوب هم ته راړولې دی شام زنه دی بری وی ګما ثانک یو رمن لیټر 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 لږه تاسو دغه وخت لور شو لیټر وخت هغه ته ورشه زه پوش نه شي کولای پوش نه شي کولای پوش نه شي کولای دا پوش نه شي کولای دا خو دا کن پرم ده لیټر ما ته پوش والا کرتا خو بلو بوٹم دلتا خو بلو پروت دے ظالم بچے خو میں ملتا ڈاریک ناک فینش شوالتا عابدا What the fuck bro دیر رو لیڈر دلتا کس دے گورا خواہ یو کس دے برو پاس نمبر سوکم ای نو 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 فاک یار لیڈر راش ما دیر تا دیو خودے ہوئی وای دی پوسکان هغه پوسکان دی وای والا درس خان یړ دا مکا مای درې پختونه وا پختین ندی ولې راشه ندی ولې نیو بلاد ندی ولې ابد تر راشه خو دې دز نه الو نو ها واخلا نولي ها لو نرى وقتين راشا ايه فرقو دي دا كم سسبر را كم سسبر ايه ولا جيدلا راشا ما ولا كنا شمسا راشا دا يتا كيسي دا كيسي تا يار دي كيسي خواه شا كنا شمسا ورشا يو كسي ورشا نلو ورشا ونلي لا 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 شمسا شمسا یہ ویڈیو در لے گا میں ویڈیو گو رکھا ہم دے بند چھو سپری کرے سپری ویڈیو گو رکھا دے چھتا بوٹ وائے دا بیزتی کو تیرا نوڑی ما ولا دا ګورا عمل کی نشه غری وایف کته ول سپری کېلتا نشه چیو دی پر قرآن بلاګ فينيش عبد ده او عبد ده راشه راشه عبد ده تاني عبد لاند ده لو سموکونو کا فلاش سموکونو کا فلاش سموکونو کا صبر سړاو خورا کومه ریوایو کا کینم دا کینا دا غسی
خو به ویشته انا کزه پسې را ټیک شوی وای کبه ما دا ټول نو ویشته نو ول خو قسمت یې خو ثانک یو قران دی یو سره می ټول ویشته و درې ګال تا غې ته ریوای په کفله شته چې ته روانه زما هیل نشته د ځل د ولاړ متاغه پرې دی لګ صبر وکړه سړاو خره والله هیل می ډیر خراب ته نیډ نه کوي ماړه ځان اسه بورډ جوړه فلاشا ما سر راجا ما سر راجا ما سر راجا ما سر راجا صبر وکړه ګیره ما ګیره ما ګیره ما مړه دې هندو پچا خپل صبر او درګه بریدی مینا او درګه دې تا خپل نو دا ناک مړه دې سپری دې پری دې می دې او دا غلطه مینا انا هاي هاي دلته دوه کسان دي کودري دي دلته یو ده سره ما سره تلې شي سموک ده څه نه بلې کوم څه هډونه خوړ نه سموک نه لره دا دا لانګ رینج والی نه کو لانګ رینج والا ختم شو دوه درې هډونه سره بس پوس پوس پرې باندې دا دا پرنه دا پرنه دا پرنه چیروای بکې پرنه دي دا دلال شیول ولا سموکینګ دا کوم خونه راشه دي خونه ازادي خطر شه بیت خخه درغم خ زو ټایم درښت هغه نه هغه نه مور کو ټایم مور کو ټایم مور کو نشته نشته نیټ کوي ټایم مور کو فلش ټایم ورته مور کو هغه ټایم ګوره څنګه کسې د نسنګ ریوایف کو ټایم درته مور کو خلاص خبر والله تاسو خصم لایف ګرمه وې دوا Thank you. Kina, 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 kina. Yo minute, yo minute. Oh, yo minute, ta gawsam pas din. Maidan pre khodal gora. Reda deo ban avaz bon vitrim do da fep yo kosham sa deo ban de. Zon sakhte, zon sakhte, zon sakhte. اودر گما خواته وزم زه خواته درزم خواته درزم یو د قودره خواته درزم یو د قودره زما ته لار پیدا شه هلم ګاډه راولم ګاډه راولم ګاډه راولم ته ګاډه شته تر تم کسته آتا سره شه د راشه کنه غراو نو سدي کورا سره درزم سره راشه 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 دي خورا سره دي راځه کینه راځه ځه موټر چلو موټر چلو موټر چلو زمړه Let's fight together زمړه کړې ابل شپم زمړه کړې ځونی زیره ځونی زیره ځونی زیره مودره غاغه ته بغیش تر راشه دی خو راشه ته بغی درشه دی خو راشه دی کوم ته راځه تزه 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 رو کاګه یوټیوب والا بل زون کم ده راځه راځه دې خور سره راځه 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 اوخه جو خجو خجو ام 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 ام
ترا شو موت هيو بالكار كوفا دا كونو خو بيخي بال يوزي هني سيوزي ديسايد يوزي ديسايد كا ودري قدل تا ودري كا موتور كي كينا موتور كي كينا موتور كي كينا تا خلاص ما رجع كره هذا بريد ما بريد هيل مت أخلم موتور أولا موتور أولا هذا موتور أولا موتور أولا ده كينا وي فلاش فلاش لا دل ترى فلاش ده شيء سموك سموك لري ولي فلاشة ولي تبي كور كي غلطة كي ولي نا دعوة ليه وش بقى باور كنا ميوكو كينا استم لا سما بجي بقى ما أنا كيسة هيلمت مم بري خدا أو كان ماذا تهمي شيء وزي ويني سا نا برو بند بکو جوړ بکو بیا وسبا ګورو سیدا دا یوټیوب لایو جوړ ده ټیک ټاک ورنه کیږي زور غواړي یار چې ټیک ټاک نه خدای په امانه لکانو خدای زه ته دا بند کم هم هماره کم ځنه بندې کم ځنه شروع کړ دا واز باور غلی